کندهار د ملي تلویزیون قدر من لیدونکو السلام علیکم نن پنځشنبه د 1315 نوم هجری لمریز کال د دلوی اصل وغې د میاشتې 28مه او د روان 2018 میلادي کال د فبروري د میاشتې 14مه نیټه ده قدر من لیدونکو ساس فام را اړوم د ساتو خبرونو ته خو پیل کې راځو د څو مهم خبرونو د سرټوک بلور سرپرست والی د ولس څخه د همکاري غوښتنه وکړه او کهان ریاست د بزګران سره د دوا پاشي د ماشینونو مرسته وکړه اوس هم پام کړئ بشپړ خبرونو ته وړاندې کوم کې شیبه خالقي بسم الله الرحمن الرحیم کندهار سرپرست والی د ولس څخه د همکاري غوښتنه وکړه د کندهار سرپرست والی عبدالحنان منیب د پنځشنبه په ورځ په داسې حال کې چې د یو شمیر دولتي ادارو رئیسان هم ورسره ملګري وه د دامن ولسوالۍ ته ولاړ او هلته یې د ولسي مشرانو سره وکتل سرپرست والی د دامن ولسوالۍ د ولسي مشرانو سره د یادې کتنې پر مهال پر هغوی غږ وکړ چې د خپل حکومت سره همکاري وکړي او دښمن ته په خپلو سیمو کې ځای ورنه کړي په اړه یې قدرت الله خوشبخت رپورټ لري د کندهار سرپرست والی عبدالحنان منیب د دامن ولسوالۍ د ولسي مشرانو سره د کتنې پر مهال لومړی د کندهار والی ډاکټر محمد حماین عزیزي سلامونه او احترامات هغوی ته تقدیم کړه او ویل چې کندهار والی اوس مهال په بشپړ توګه جوړ سوی او ډیر ژر به خپل هیواد او دندې ته راستون سي ښاغلي منیب د ولسي مشرانو سره د یادې کتنې پر مهال وویل حکومت د کندهار د پرمختګ لپاره زیات پرمختیایي پلانونه لري چې په عملي کېدو سره به یې په دغه ولایت کې زیات پرمختګ رامنځته او خلکو ته به د کار زمینه برابره سي سرپرست والی د ولسي مشرانو سره د یادې کتنې پر مهال پر هغوی غږ وکړ چې د خپل حکومت تر شا ودرېږي او د افغان ملي امنیتي او دفاعي ځواکونو سره مرسته او همکاري وکړي هغه د ولسي مشرانو څخه همدارنګه غوښتنه وکړه چې په خپلو سیمو کې وسلوالو مخالفینو ته ځای ورنه کړي او هغوی پرې نه ږدي چې یو ځل بیا یې خوږ ژوند نارامه کړي وروسته د دامن ولسوالۍ ولسي مشرانو په یوه غږ کندهار سرپرست والی ته ډاډ ورکړ چې د پخوا په څیر به د خپل حکومت ملاتړ او د افغان ملي امنیتي او دفاعي ځواکونو سره به پوره همکاري کوي ولسي مشرانو وویل چې هیڅکله به وسلوالو مخالفینو ته دا اجازه ورنه کړي چې د دوی سیمې یو ځل بیا ناامنه او ورانکاره فعالیتونه پکښې ترسره کړي هغوی د یادې کتنې پر مهال یو شمېر ستونزې هم د کندهار سرپرست والی عبدالحنان منیب سره شریکې کړې او د حل غوښتنه یې ځینې وکړه ولسي مشرانو همداراز غوښتنه وکړه چې ولایتي اداره دې په دامن ولسوالۍ کې روغتیایي خدمات لا هم ګړندي کړي او په لیرو پرتو سیمو کې دې روغتیایي کلینیکونه پرانیزي وروسته کندهار سرپرست والی عبدالحنان منیب د دامن ولسوالۍ ولسي مشرانو ته ډاډ ورکړ چې ستونزې به یې ډېر ژر هوارې کړي د کرهنې اوبو لګولو او مالدارۍ ریاست د بزګرانو سره د دوا پاشي د ماشینونو مرسته وکړه د کندهار د کرهنې اوبو لګولو او مالدارۍ ریاست د دوا پاشي دغه ماشینونه د سید احمد خوشکیار شرکت څخه ترلاسه کړي او د پنځشنبې په ورځ یې په دامن ولسوالۍ کې 15 بزګرانو ته ورکړه د کرهنې اوبو لګولو او مالدارۍ رئیس سید حافظ الله سیدی وایي چې د سید احمد خوشکیار شرکت دوا پاشي 800 ماشینونه دوی ته ورکړي دي چې د کرهنې ریاست به یې د 2 ولسوالیو بزګرانو ته ورکړي د کندهار سرپرست والی عبدالحنان منیب د یادو ماشینونو د توزیع پر مهال وویل چې ولایتي اداره په کندهار کې د کرهنې د میکانیزه کولو او بزګرانو ته د زیاتو امکاناتو د برابرولو هڅه کوي ښاغلي منیب د بزګرانو څخه غوښتنه وکړه چې زراعت ته مسلکي بڼه ورکړي او د زیاتو اوبو د ضایع کولو مخه ونیسي د 215 اتل قلوردو له نظامی تعلیمي مرکز څخه 23 افسران او بریدملان له توپچی زده کړو فارغ سول د سرتیرو د فراغت لپاره په 215 اتل قلوردو کې مراسم نیول سی و چې پر مهال د 215 اتل قلوردو قمندان تورن جنرال داود شاه وفادار د تعلیمي مرکز مسؤلینو افسرانو بریدملانو او سرتیرو ګډون کړی و پړه یې وساریان رپورت لري د 215 متل کولی اردو کومندان د نو توپچی بریدملانو او افسرانو د پراغت مراسمو کې له نړیوالو ځواکونو هم مننه وکړه چې په دې برخه کې د افغان ملي امنیتي ځواکونو سره همکاري کړې او د هغوی په روزنه کې بشپړ کوشش کړی دی نوموړي یادونه وکړه چې دا لړۍ به دوام ولري د یادو 23 توپچي سرتیرو تر څنګ به په لنډه موده کې نور توپچي ځواکونه هم تر نظامي زده کړو وروسته فارغ سي شغلی و پادار په خپلو خبرو کې یادونه وکړه چې په کندهار روزګان او زابل کې د وروستي عملیاتو پر مهال افغان ملي امنیتي ځواکونو سترې بریاوې درلودې او په دې کې د ولس همکاري هم د یادولو ده درس
ما ادامه میتیم ند برای اینکه علا زمستان استن که ما بگویم که ولاد زمستان این جنگ دوام دار استن این در سابق دوام پیدا بکنم چرا ما در هر بطریا زیاد پرسنل داریم از چار بطریا که ما پرسنل بخویم یک چیز یاد بگیرم یعنی ما به یک تپانه کنیم نظری که اینجا خواندین عملی می خواندین باز میرین در خط در جنگ اونا میتانه یوای خود را مطور به صورت درست وسیع یمای بکنن لطب چیز دکو څخه نو پارغسی و سرتیر و جمنه وکره چی در خپل تن دوینو پا بایا با در خپل هوا داوله سخه دیپا وکری او هیچ کله به در پردیو در گچو لپار جنگیدون که وصلوال و مخالپینو تیجازه ور نکری چی خپل شمو مو خود ورسیجی د هغه شپږ سوه ځوانانو څخه ازموینه واخیستل سو چې د افسرۍ د زده کړو لپاره یې نوملیکنه کړې وه د پنجشنبې په ورځ د کورنیو چارو وزارت د لوی کندهار د دولسم ټولګي د شپږ سوه فارغ ځوانانو څخه چې د پولیسو په لیک کې د دندې اجرا کولو لیوالتیا درلوده ازموینه واخیستل سوه چارواکي وایي تر ازموینې وروسته به درې سوه بریالي کسان د پولیسو په شپږ میاشتنې اکاډمي کې د پوځي زده کړو چانس پیدا او وروسته به د افسرۍ رتبه هم ورکول سي په اړه عبدالقیم شکوري رپورټ لري د کورنیو چارو وزارت وای د پولیسو پلیکو کې د لوی کندهار د ځوانانو لیوالتیا ډیره سوې چې د دوی لخوا هم تر پوځي زده کړو وروسته په دنده ګمارل کیږي د کورنیو چارو وزارت د ښوونیزو او روزنیزو مرکزونو عمومي رئیس سمنوال نعمت الله شجاخیل وای په همدې موخه د لوی کندهار شپږ سوه ځوانان چې د دولسم ټولګي څخه فارغ دي د افسرۍ زده کړو ترلاسه کولو په موخه یې ازموینه اخیستې د په خبره د دغو ځوانانو څخه به یوازې درې سوه تنه د افسرۍ زده کړو چانس ترلاسه کړي چې لوړې نمرې ترلاسه کړي وي نوموړی وایي بریالي کسان به د افسرۍ زده کړو وروسته د څلور سوه څلورم میوند زون په چوکاټ کې په دنده وګمارل سي شش ماه کورس میخوانم بعد از شش ماه یا فراغت حاصل میکنم و رتبه دوم سالان یا فارغ میشم ما سه صد نفر کمبود داریم به اساس نیازمندی کمبودی که ما داریم در صد زون به خاطر اینکه داینده یا از این محیط و منطقه هستن پس دوباره فارغ میشن دمی زون 404 میوند در مربوطاتش در سه ولایت ایفای خدمت بکنن د کندهار د امنیه کومندانۍ د امنیت امیر سمنوال رحمت الله اطرافی وایي د ازموینې پروسه ډیره شفافه او هر کس به د وړتیا پر اساس د افسرۍ زده کړو چانس ترلاسه کړي هغه له ځوانانو وغوښتل چې تر بریالي کېدو وروسته په ښه ډول خپلو زده کړو ته دوام ورکړي خپل درسونه به وایست د آینده ځوانان تاسې یاست آینده به تاسې د دغه قمندانۍ د امنیت امرین بایست د اوضو امرین بایست د کنډکو قمندانان به په سرحدي کې یست په عامه رزم پولیسو کې بایست د اوضو امرین بایست د امنیت امرین بایست و حتی په ستاسې په سطحه کې به دای سړی راځي چې هغه به وزیر وي معین بوي هغه څوک چې په واسطه واسطه بازي سواد یې نه هغه په درد هم نه خوري موږ یې بېرته راګرځو پارچې خپله وزه ګورم بیا په ازموینه کې ګډون کوونکو کسانو هم د ازموینې د شفافیت څخه خوشی څرګنده کړه او زیاته کړه کچيري په ازموینه کې بریالي سي نو د خپل ټولنې او خلکو لپاره به خدمت کوي د دې ازموینې څخه موږ ډېر خوشاله چې دی په ډېر شفاف ډول موږ ته دا خدمت مثال برابر کړی دی چې موږ دلته د دوم سرنې د پاره امتحان ورکو چې افسران شو دا ټوله د دولسم سم پاریغین غواړي چې تعلیم یې کړي پس له دې وروسته موږ کډومۍ ته معرفي کوي بیا وروسته زه کډومۍ ته هلته خپل درسونه شپږ میاشتې وایي د شپږ میاشتې وروسته موږ پاریغه کېږو د افسر په توګه د ټولنې د خدمت لپاره دولسم سم پاریغه یم په ازموینه کې به اشتراک مې کړی دی چې د پولیسو په لیکه کې د دوم سرنې د پاره مو ځان کاندید کړی دی نور غوښتنه د ټولو ځواغه دوه پاسه فارغونه څه دی چې راسي په سترمنۍ کې او په افسرۍ کې برخه واخلي اشتراک وکړي دا یادونه ورده چې په دې وروستیو کې د هیواد په ګوټ ګوټ کې ځوانانو دې ته زړه شکړی چې د پولیسو په لیکو کې ځانونه شامل او خپل ټولنې او خلکو لپاره خدمت وکړي او د هلمند یو شمیر میرمنې وایي چې د دولتي ادارو د ګمارنې په ازموینه کې یې حق خوړل کیږي یادو میرمنو هلمند مدني ټولنې ته شکایت وکړ چې له حقوقو یې دفاع وکړي بل پلو د پوهنې ریاست مسؤلین وایي چې دوی لومړیتوب هغه سړیو او میرمنو ته ورکوي چې په ازموینه کې تر نورو نمرې لوړې وي په اړه یې له هلمند د عبدالرحیم مطمئن رپورټ لري یو شمیر هلمندۍ میرمنو هلمند مدني ټولنې ته شکایت وکړ چې په دولتي ادارو په خاصه توګه پوهنې ریاست کې د ښوونکي په توګه په ازموینه کې حق تر پښو لاندې کیږي د دوی په وینا د دولتي بستونو په ازموینه کې یوازې هغه کسان بریالي اعلانېږي چې واسطه ولري
مدني فعال شاناس پایس وای له دولتي ادارو سره خبره کړې ده او دوی به پوره کوشش وکړي چې له حقوقو دفاع وکړي. شاناس وای سره له ډېرو ستونزو مېرمنې په دولتي ادارو کې د کار کولو لپاره حاضرېږي، نو په کار د چا کې تر پښو لاندې نیسي. د دې په وینا له ټولو دولتي ادارو په خاص توګه د پوهنې ریاست له چارواکو سره به په دې اړه هم دغه ستونزه شریک کړي. پاملرنه نه دی کړې، که پاملرنه کړی وای نو حتماً یا وظیفه مو درلوده یا زموږ آواز به اورېدل. یو څوک تقریبا 15 ورځې موږ ولاړلو، بېرته راغلو، یا پلان ریاست ته ولاړلو، بیا بېرته ورسي مدیریت شاري مدیریت چې خپل معرف کې ولاړ سي خپل پیشنهاد وکړي چې زه کامیاب یم، غواړم چې وظیفه یعنی معلمي ادبیات برخه حتمي ادبیات محصلین دا حتمي خبره ده چې باید معلمي دنده مختوی سي. خو بدبختانه زموږ په ولایت کې زموږ په اوس ټولنه کې هیڅوک دی ته نه ګوري. خو د هیڅ ارګان سره ارتباطات موږ نه لرو. یوازنی زموږ هدف دا دی چې موږ خپل د خوندو دپاره د کار زمینه برابره کړو او د دوی د حق او حقوقو څخه دفاع وکړو. او مثلا چې دوی یو مشکل لري دا زموږ خوندې دلته دوی راځي، موږ د دوی مشکل لوړو مقاماتو ته رسوو. د هلمند مدني ټولنې مشر سردار محمد همدرد هم د ښځو د حقوقو دفاع ژمنه کوي او وایي د دوی ستونزه به له ولایتي ادارې او پوهنې ریاست سره شریک کړي. رښتیا هم دوی ستونزې لري په بېلابېلو برخو کې، د دوی د روزګار مسله ده او دوی حتی داسې په ځینو برخو کې چې یو خور وویل چې درې څلور ځله ځینو ادارو ته امتحان ورکړی دي او هغه دوی نه دي بریالی شوي. حتی په ځینو برخو کې دوی وایي چې هغه کسان کامیابه کېږي چې هغوی واسطه ولري او بې واسطې خویندې چې د هغوی پاته کېږي. زه دوی ته اطمینان ورکوم او دا خویندې چې که غواړي چې د معرف په برخه کې یا مثلا په نورو برخو کې، زه به د ټولو اداراتو سره انشاءالله په دې برخه کې د ولایت د مقام سره خبره کوم. خو د هلمند د پوهنې رئیس قدرت الله یعقوبی دا خبره چې ګواکې مېرمنې په واسطه مقرریږي په کلکه رد کړه. د ده په وینا د ښځو بستون ته ښځینه کاندیدېږي او هغه مېرمنې دوی ګماري چې تر ټولو یې نمرې ډېرې وي. دا مېرمنې په داسې حال کې دولتي دنده غواړي چې د هلمند امنیتي حالات د تیر په پرتله سم نه برېښي. دلته هره ورځ د جګړې د لومړۍ کرښو غږونه د ښار تر هر اوسېدونکي رسېږي، مګر بیا هم دا مېرمنې چمتو سوي چې په دولتي بستونو کې کار وکړي. او د خبری مجله په دې برخه هم تاسو پورتي خبرونه چې زموږ همکار به یې وړاندې کړي. سلامونه نیکی هیلیا پرزونی میمنی په دې هیله چې جوړ او خوش او خوشاله بس. اسدالله نورې مور شیخ بن تشرغ لاسته ته وایم. د اروپا په چمپیونز لیگ کې ریال مادرید د ناپولی څخه جالب لوبه وګټله. خضر ملدونکو خبری مجله مهم په همدې ځای پای ته رسیږي. تر بیا پورې مو علامه پات وختونه مهم نیکمرغه.